زره زره شي چې رڼا ترسي لمر ترسي زره زره شي چې رڼا ترسي لمر ترسي ستوري د سختو نه تیریږي چې سحر ترسي غر د پیریانو خاپېرې د تورابانو رسي غر د پیریانو خاپېرې د تورابانو رسي زمون د مینې قصه سر اخري چې سر ترسي پخپل خاور باندې بل اور ته ډېرو جړل پخپل خاور باندې بل اور ته ډېرو جړل یو مسافر راغې خپل کور ته ډېرو جړل پخپل خاور باندې بل اور ته ډېرو جړل یو مسافر راغې خپل کور ته ډېرو جړل دغه ماشومې په بدو کې سوار ور کړې دغه ماشومه په بدو کې سوار ور کړې چې و دې د خپل قاتل رور ته یې ډېرو جړل دغه ماشومه په بدو کې سوار ور کړې چې و دې د خپل قاتل رور ته یې ډېرو جړل کچا کوټه وټول شپه راسه سي د په غریب کچا کوټه وټول شپه راسه سي د په غریب بهر راووت د باران شور ته یې ډېرو جړل کچا کوټه وټول شپه راسه سي د په غریب بهر راووت د باران شور ته ډېرو جړل نن یو یتیم ماشوم تا څوک چرته په سوال قار شوه نن یو یتیم ماشوم ته څوک چرته په سوال قار شوه د پلار تصویر ته یې کتل مور ته یې ډېرو جړل نن یو یتیم ماشوم ته څوک چرته په سوال قار شوه د پلار تصویر ته یې کتل مور ته یې ډېرو جړل روخانه اوخ کې لیدې نشوې د وګو بچو روخانه اوخ کې لیدې نشوې د وګو بچو مورې رامنډه کړه او تش شکور ته یې ډېرو جړل روخانه اوخ کې لیدې نشوې د وګو بچو مورې رامنډه کړه او تش شکور ته یې ډېرو جړل